சலாமும் நந்திரனோலி துன்கோ நந்தர்தா எவாத பன் நடக்க கிசலரும் தமதா திருப்பாயி உகூரியோ சுமாச்சே நந்திர் சரா சப்ஸ்கிரைப் படை. وای چې یو بوډا د دمشق په غرونو کې خس ټولولو او خرڅول به یې تر څو د خپلې کورنۍ اړتیا پرې پوره کړي. یوه ورځ سلیمان علیه السلام بوډا د خسو ټولولو حالت کې ولید. زړه یې پرې ودردید. تصمیم یې ونیو چې د بوډا د ژوند حالت تغیر کړي. تخت یې د غره لمنې ته راکوز کړ. بوډا ته یې یو قیمتي غمی ورکړ چې وی پلوري او خپله زندګي پرې جوړه کړي. بوډا ترې مننه وکړه او مخ په کور روان شو. کور کې یې غمی خپل مېرمنې ته ور وښود. مېرمنې یې ډېره خوشحاله شوه. غمی یې د مالګې منګوټي ته ور واچوه. ساعت وروسته یې سوچ له یاده ووتو چې غمی یې څه کړ. د ګاونډي ښځې ته مالګه په کار وه. راغله د مالګې منګوټی یې یووړ او په غمی یې ځان غلی کړ. بوډا ډیر خفه شو. په ښځې یې مینت وکړ چې غمی ولې ورک شو. د بوډا ښځه په سرو سترګو ناسته وه چې په ما څه وشو، ولې مې غمی له یاده ووتو. څو ورځې وروسته بوډا غره ته لاړ او په غره کې بیا د سلیمان علیه السلام سره مخ شو. د غمی د ورکېدو کیسه یې ورته وکړه. سلیمان علیه السلام بل غمی ورکړ. ورته یې وویل احتیاط کوه بابا، دا درنه ورک نشي. بوډا ترې مننه وکړه. خوشحاله مخ په کور روان شو. په لاره کې یې غمی له جیبه راوویست. په یوه ډبره یې کېښود. خپله ترې څو قدمه لرې کېناست او د غمی په ننداره بوخت شو. په همدې وخت کې یو مرغه راغی. غمی یې په خپله مخوکې کې وتښتاوه. بوډا ډېرې منډې او چیغې ووهلې خو ګټه یې ونه کړه. څو ورځې بوډا له کوره ونه وتو. مېرمنې یې وویل د خوراک څه نشته، تر څو به په کور کې ناست یې. بوډا زړه نازړه بیا غره ته لاړ. خس یې راټولول چې د سلیمان علیه السلام غږ یې واورید. ودرېده، ملا یې نیغه کړه. ګوري چې سلیمان علیه السلام ولاړ دی او حیران حیران ده ته ګوري. بوډا بیا خپله کیسه سلیمان علیه السلام ته وکړه چې غمی رانه مرغه وتښتاوه. سلیمان علیه السلام وویل پوهیږم بابا جانه چې ته ما ته دروغ نه وایې. نیسه دا بل غمی واخله. ګوره چې دا له هغه دواړو غمیو قیمتي دی. ورک یې نه کړې، ضرور به یې خرڅوي او خپل ژوند به پرې راجوړوي. بوډا سلیمان علیه السلام سره ژمنه وکړه چې دا غمی به په ښه قیمت خرڅوم. د خسو پنډې راواخیست او مخ په کور روان شو. د بوډا کور د سیند پر غاړه و. کله چې سیند ته ورسید غمی یې له جیبه رابهر کړ چې راځه یو وار یې د سیند په اوبو پرېمینځم. غمی د پرېمینځلو په وخت کې د بوډا د لاس نه اوبو کې ولوید. بوډا ډېرې غوټې پسې ووهلې خو څه په لاس ور نغله. ډېر خواشینی کور ته لاړ. څو ورځې په کور کې کېناست او د سلیمان علیه السلام له ډاره غره ته نه تلو. مېرمنې یې ډاډ ورکړ چې مه ډارېږه، د غمیو والا چې هر څوک دی ته پرې ګران یې. که دې بیا ولید ټوله کیسه ورته وکړه. زه مطمئنه یم چې څه درته نه وایي. بوډا په ډار ډار غره ته لاړ. خس یې راټول کړه، په شا یې راواړول. غوښتل یې د کلي په لور حرکت وکړي چې د سلیمان علیه السلام تخت یې ولید. بوډا د خسو ګیډې په ځمکه واچوه، په منډه منډه وتښتید. سلیمان علیه السلام غوښتل مخه یې ونیسي چې د الله جل جلاله استازی جبرائیل امین پرې غږ وکړ. ای مسلمانه، الله جل جلاله وایي ته څوک چې زما د بنده حال تغیروي، زه د لیاده ویستلی یم. سلیمان علیه السلام ډیر ژر په سجده پرېوته. د خپلې تېروتنې بخښنه یې وغوښته. الله جل جلاله د جبرائیل امین په واسطه سلیمان علیه السلام ته وویل چې تا خو زما د بنده حال تغییر نه شو کړی، ته اوس ورته وګوره چې زه یې څنګه تغییروم. بوډا په بیړه د کلي خوا روان و چې څو تنو کب نیونکو سره مخ شو. کب نیونکو بوډا ته وویل بابا، نن موږ ډیر کبان نیولي، راشه څو کبان درکړو.
بوډا د کب نیونکو څخه کبان واخیستل. ډېرې د خیر دعاوې یې ورته وکړې او مخ په کور لاړ. د بوډا ښځې د کبانو ګیډې سیرې کړې. د یو کب په ګیډه کې یو ښکلی ځلیدونکی غمی پیدا کړ. په بوډا یې د غمی زیری وکړ. بوډا خوشحاله شو. ښځې ته یې وویل، کبانو ته مالګه ورکړه، زه به ځنګل ته د خسو پسې لاړ شم. د بوډا ښځې چې کله د مالګې نوم واورېده، ړومبنی غمی ور په یاد شو چې د مالګې منګوټي کې یې اچولی و. ژر د ګاونډي کور ته ورغله. د ګاونډي ښځې چې کله د بوډا ښځه ولیدله، په عذرو زاریو پیل وکړ چې خیر دی ترور، غمی دې واخله، خو میړه ته مې څه مه وایه چې له کوره مې شړي. د بوډا ښځې غمی واخیسته. د ګاونډي ښځه یې وبخله. بوډا ځنګل کې یوې ونې ته وخوت، څو وچ لرګي ترې رامات کړي چې د مرغه په ځاله یې سترګې ولګېدې. ګوري چې ځاله کې غمی پروت دی. غمی یې راواخیست، کور ته راغی. ښځې یې کبان پاخه کړه، ښه پریمانه یې وخوړل. په سبا یې بوډا درې واړه غمی په لوړ قیمت خرڅ کړه. خپله زندګي یې پرې جوړه کړه. سلیمان علیه السلام دا هر څه ولیدل او پر دې یقین راغی چې د بنده حال بنده نشي تغیرولی، سوچ یې الله جل جلاله تغییر نکړي.